دا اخیری نظم د ستا په نوم شي. شاید له دې وروسته شعر ونه لیکم، شاید وجود کې مې دم پاتې نشي، شاید قلم په ګوتو ټینګ نه کړمه د غزل کرښې رانه ماتې نشي. دا اخیری نظم د ستا په نوم شي. ته ملامته نه اظهار د شمه، زه مې ګیله له خپل تقدیر کومه. اوس د سحر نه تر ماښامه پورې ستا د لاس نښو باندې ویر کومه. بې درده یاره ای بې دینه یاره، زما د اوس بې خلوینه یاره. په زړه له تورې کعبې توره یاره، او په رنګ له سپینو حورو سپینه یاره. دا اخیری نظم د ستا په نوم شي. د زنکدن په وخت مې وغوښتلې، تا راته بیا هم بهانې وکړې. دا اخیری نظم د ستا په نوم شي. د زنکدن په وخت مې وغوښتلې، تا راته بیا هم بهانې وکړې. زه به دې کومه ناروا یاده کړم چې تا په ما کومې کانې وکړې. قسم کومه چې له تا نه وروستو په زندګۍ کې هیڅ اثر نشته. د ژوند معنی باندې هیڅ نه پوهېږم، په یو انسان مې هم باور نشته. کړم دې نږدې تر عزراییله یاره، کړم دې نږدې تر عزراییله یاره. ای پنځوس مخیه ای سنگ دله یاره. دا اخیری نظم د ستا په نوم شي. دا اخیری نظم د ستا په نوم شي. ته رانه لاړې د بل لاس دې ونیو، زه دې په لویه صحرا پرېښودمه. د ببرسرې لیوني غوندې هر چاته وایم اشنا پرېښودمه. زما په درد باندې هیڅ نه پوهیږي، یا خو کاڼه دي یا ړانده دي خلک. داسې څوک نشته دی چې ما درک کړي، ژوندي خو دي مګر ویده دي خلک. دنیا په تا باندې ماتم شه یاره، هلته نصیب د جهنم شه یاره. دا اخیری نظم د ستا په نوم شي. زما هم وس در باندې نه رسیږي، زما هم وس در باندې نه رسیږي. بس خو له ورایه درته ویلې شومه، شاید چې وار زما د بخت راشي. کیدای شي ژوند کې داسې وخت راشي، زه هم د داسې وخت په تمه یمه. له هر یو غمه به بېغمه یمه. هیڅوک به چا پسې خراب نه وي، د چا زړګی به هم کباب نه وي. شاید چې ته بیرته راوګرځې، خو شاداب به بیا هغه شاداب نه وي، شاداب به بیا هغه شاداب نه وي. دا اخیری نظم د ستا په نوم شي. دا اخیری نظم د ستا په نوم شي.